دراز خبرې به جانانه نور په راز کې کوم دراز خبرې به جانانه نور په راز کې کوم خو بس ګیله درنه په بیل غوندې انداز کې کوم دلته د حق خبرې جرم دی او کفر دی خو دلته د حق خبرې جرم دی او کفر دی خو یوه پوښتنه درنه نن د حق اواز کې کوم چې موږ دواړه انسانان یو بیا مو فرق څه دی چې موږ دواړه انسانان یو بیا مو فرق څه دی داسې فریاد درته د نظم په آغاز کې کوم مړه په کوم جواز زما د زورورې ته مړه په کوم جواز زما د زورورې ته په کوم یو حق باندې زما نه معتبرې ته ای ګناه مې څه ده چې له ما نه مرورې ته زه دا منم چې صرف ته زما حقدار یې زه دا منم چې صرف ته زما حقدار یې او دا دې منم چې صرف ته زما واکدار یې ته مې د ستړي ژوند د ستړي لار ملګری جوړ شه ته مې د ستړي ژوند د ستړي لار ملګری جوړ شه نو بیا منم چې صرف ته زما دلدار یې دنیا کې زه هم حق لرمه چې حقداره یم ما کې جذبه د انسانیت شته ما کې جذبه د انسانیت شته امیدواره یم ستا نه مې ډېره مینه ګرانه خپل ولس سره ده ای ستا نه مې ډېره مینه ګرانه خپل ولس سره ده د زړګي وینه مې د ښو خلکو مجلس سره ده خو ته چې څه کړې او څه کوې دا د پښتو خو نه دی ته چې څه کړې او څه کوې دا د پښتو خو نه دی مړه عزت خرڅېږي نه دا په پیسو خو نه دی راشه زده کړه چې ژوند څه دی او مزه یې څه ده ای راشه زده کړه چې ژوند څه دی او مزه یې څه ده په دې کې خوند څه دی او نغمه یې څه ده ژوند خو دا نه دی چې ته ځان لره جهان غواړې ژوند خو دا نه دی چې ته ځان لره جهان غواړې ژوند خو بس دا دی چې سکون د هر انسان غواړې په مال دولت کې سکون نشته نه عزت شته د پیغلې قدر وکړه دغه کې راحت شته زه پښتنه یم وفا زما فطرت دی اشنا زه پښتنه یم وفا زما فطرت دی اشنا نیمګړي ژوند ته مې بس ستا د ضرورت دی اشنا چې د اسره نه وي ای ګرانه په سر زما نو داسې وي چې لوپټه نه وي په سر زما او چې لوپټه نه وي په سر مې نو عزت به نه وي پښتو به ختمه شي او دارنګه خیرت به نه وي خو خبرې ډېرې سر یو دی ګرانه خبرې ډېرې سر یو دی ګرانه تا ته نیولی مې د خپل سعادت پلو دی ګرانه خبرې ډېرې سر یو دی ګرانه تا ته نیولی مې د خپل سعادت پلو دی ګرانه بس ته صرف مینه راکړه زه به فلسفه جوړه شم ته به غزل جوړ شي او زه به یې مصره جوړه شم ستا د سپېڅلو ارمانونو به ذریعه جوړه شم که داسې نه وي نو د ژوند به دې نغمه جوړه شم او چې زه نغمه شم نو په ملک به ازادي جوړه شي چې زه نغمه شم نو په ملک به ازادي جوړه شي چې مونږ یو شو نو د قام به سرمایه جوړه شي په پښتونخوا به بیا د امن رڼایي جوړه شي د هر پیر